سی ایم صاحب دا یو بچی دی ګل په شانتې دی، موږ د واټ کې خپل هم راغلی یو او د دې چې کوم دی د پیسو ډېر سخت شارټیج دی او ماشوم زندګي ډېره ضروري ده. موږ د بچي دپاره به ته منډه وهې او نن آن د سپاټ نن د شپې نایټ کې به سی ایم صاحب موږ له دا کار تاسو کوئ. آگے جائیں لارے تیرے سر کو ویڈیو آگے جائیں وائس پہ کہ مو سر ماشوم ډیر خپه کېده. خیر په مزه زما په یو کال باندې زما سی ایم صاحب مال رالی لارشته پیشنټ پر دې ماشوم ډیر سیریس وو. ما سی ایم صاحب ته یو زنده‌باد او زما سی ایم مال رالی زما د دیو ماشوم لپاره زما ما سره الفاظ نشته خپل سی ایم لپاره چې یو عام غونډه کارکون یو عام غونډه انسان لپاره خپل د شهري لپاره دا یو منټ کې مال رالی. زه فخر کوم په دې سی ایم افرن په دې سی ایم. العوام وزیر اعلی دی دا مو خلکو نه العوام دی. السلام علیکم. فخر کوم په فخر برابر سهیل افریدی زنده‌باد. سهیل افریدی زنده‌باد. سهیل افریدی زنده‌باد. سر دیکھو بتاوی پیشنٹ تھا ایسو کر این آر ایم تقریباً 10 یونٹ آف آکسیجن دی این آر ایم سر پیشنٹ تھا وہ ای وقت پیشنٹ فل آکسیجن سچویشن نہ مینٹین کری وہ پیشنٹ فردر انٹینسو کیئر پکار شفٹ ہوئی آئی سی کی اسپیس نہیں سر any contact with the nearby ICUs here? حذیفه مې نوم دی سر سواتو پاټک کیا فیصو سر په بازار کو سر تاسو مراد سید مو یو ځل سر دغه کړی سر خو دا ماشوم مې نشو کړی سر زما خپل ماشوم هلته دی سر خو دې دپاره سپیشلي ما منډه ووهله پلار یې رکشه چلی سر او بس څه په طریقې کم ادا د الله خوښه چې سر تاسو نه ډېر متاثره شوم سر لږ نه ډېر ځله متاثره شوم. دا زموږ فرض دی. ها لائن جو پہ سو پھر من ڈرائیو کو سم یو بلک نظر او لائن مت پاس کو کی روان فلال پوزیشن سائڈ سے مینٹین کول کنڈیشن کی کم راغلو فکر ټیکل ها هغه شان سر دلته تاسو مینیج کولی شئ کنه سر دا چې میډیکیشن وو دا اوس پیشنټ تا کنه پس موږ لري اسسمنت دا لاس لري کنه په هغه باندې خو نه خو دی ډاکټران به خپل مهنت کوي د سایډ نه مې شو کنه خو اوس موږ سره دا پیشنټ دی بل هغه پیشنټ دی ولکه موږ سره کریټیکل دی نیډ ای سی کیر سر نو هغه دلته نه مینیج کیږي ځکه چې دا چې موږ سره دلته نه مینیج کیږي کنه او بل هاسپټل کې تاسو کوي څنګه هغه وس هغه پیشنټ هغه لاړو کې چې تر کته سره ای سی کې موږ سره مین مسله دا کا بیا چې کوم دی ګورنمنت هاسپټلز کې زینی کنه پرایویټ ته کوي حکومت په خرچه برداشت کوي خدا چې کم دی ماشومانو فرض کریں یہاں پر آپ مطلب اسپیس کم ہے مینیج نہیں ہو سکتا دوسرے ہاسپٹل سے رابطہ کریں اگر مطلب گورنمنٹ ہاسپٹل صرف ایک ریکویسٹ ہے کہ الارج جو ہے صوبے کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے اور یہاں پہ ہمارے ساتھ ICU میں صرف 9 بیڈ اور سارا لوڈ یہاں پہ ہوتا ہے میں پچھلی دفعہ جب آیا تھا میں نے آپ کی انتظامیہ سے کہا کہ مجھے پروپوزل بھیجیں. جی سر ڈیلی بیسس پہ سر. اچھا ابھی میں نے صبح میٹنگ بلا لی. جی سر اگر فرض کریں نیا بلڈنگ نہیں بنتا تو ہم پری فیبریکیٹڈ جو ہیں وہ بنا لیں گے اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ضرورت ہو اور ایمرجنسی کی بنیاد پر یہ بیڈ ہم زیادہ کریں گے کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں 3 بچے ایک بیڈ پہ ہیں تو وہ ہم مینیج کر لیں گے. آپ کی طرف سے مجھے آئے گا ہیلتھ اور ایجوکیشن پر میں کوئی کمپرومائز انشاءاللہ تعالی نہیں کروں گا اور یہ جو ہے ریویمپنگ باندې کار شروع کړی دی. ما ورته پوره چې کوم دی بجټ وستو ریویمپنگ ته چې پرایمری هیلث کیر او چې دا ریفرنس سیستم کم شي تاسو د خبرو کولو یا تاسو ویډیو سند کولو ځکه چې ای موبایل نه الاو کوي بلې ورون کې موبایل نه دی الاو تاسو به ولته ویډیو نه جوړوي زمونږ تاسو دا دغه چې پلیز ډیر میس بیهیو کوي نه خیر دی په تکلیف کې دی یو بل خبره کوم دا مو سره چې دا کم نه لدی کنه وسکشن پوینټ دی سر نو لکه دا اصل کې پکار دی چې یو پیشنټ ته لګیدل تاسو نو دا یو کتل کنه سب دا موږ ک درې ځای ډیوایډ کړی هغه 3 لکه به موږ فردر ډیوایډ ټول په دې سایډ انتظامیہ قصور څخه دی چې زه درته بار بار وایم چې آی ایم ریډي. جی سر او دا په وجود سره سره ډاکټر او سټاف ته چې مخکې داسې څوک راغلي نه دي چې ویلي چې زه کار کوم علاج چې هایلی لیګل شوی دی ډیر زیات تاسو په پته چې زه هر ویک چې کوم هغه 5000 بیډ هاسپټل سټي د هغه هر هفته زه لارې صحت ورکړم سرجیکل بی
دلته به چې کوم دی د LRH خپل هاسټل نشته هاسټل یې سر رشته دي خو کم ټایم پس ویلي د کال پس د 2 کاله پس چې کوم د بهر ځینو نه ډاکټر راغلي هغه بیا څه کوي نو بس موږ سر په دې بازارونو نه مړه یا صافي صاحب ډاکټر چې دلته په هاسپټل نیر بای هاسټل چې سکیورټي ایشوز هم کنه سر موږ د سیستم سنټرلایز کړی نه دی ځکه ما ویلو ما چې سنټرلایز کې چې پته لګي چې کوم هاسپټل کې بیډ شته نشته نه ایمرجنسي نشته انشاءالله اوس اوس ایمرجنسي کې یو هاسپټل نه بل هاسپټل ته لاړ شي ولته هم بیا بیډ نه او مسلې دا ماته سبا صافي صاحب را یاد کا دې باندې یو میټینګ ایکسکلوسیو دي تاسو کہ KTH ہم بھی آ رہے ہیں شفٹ کر لیں اور وہ شفٹنگ میں تو مسئلہ نہیں ہے نا انشاءاللہ باقی ویسے بھی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے لیکن ہاں تو وہ جتنے بھی لوازمات ہیں وہ پوری کریں اور جو چاہیے ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی پوری کریں اور ہم ساتھ جا رہے ہیں ٹھیک ہے نه نور به ان شاء الله حکومت به در سره ولاړ شي چې څومره زموږ خو زه هر ځای کې دا خبره کوم چې د ټیچرز او ډاکټرز سي د دې نه د قوم ډېر امید دي که نه د یو سره د الله تعالی نه بعد زندګي ده او د بل سره چې کوم دی د ماشومانو فیوچر دی نو دا موږ به ان شاء الله 100% خیال ساتو او تاسو بس سر تاسو طبیعت مخنو ټریپ هم جوړه سر ما ته ویلي زه بیمار ویلي بس ما سره الفاظ نشته سر زما بالکل د قائد ویژن بالکل ومه منلو سر ډېر زبردست سلیکټ کړی دی ما سره الفاظ تاسو لپاره نشته سر پته لګی شي دا ماشوم شفٹ کو KTH تک نا آغا زبیر بھائی KTH شفٹ کرنا ہے نا اچھا ایمبولینس نو دا هو کوي په چې کوم ریکوایرمنټس دی هغه ورته پوره کوي فیډینګ ولې ایمبولینس هغه ورته شو ورسره سم شو بدل ته لګون کې اور لوډډ دی دا غشت نو وایي چې پراپر علاج بس دو ایمبولینس پرووایډ ایمبولینس پرووایډ تراک دا ما اپلیکیشن ساسو دا کې جمع کړی دی مریض دلته هغه ته وایي چې ماشوم اوکې جی ثانک یو مخکې لاړ شئ